آیا د افغانستان روان جنگ جهاد دی یا که فساد؟ څنګه یې د افغانستان نسلونه او تاریخ برباد کړ؟ په دې اړه د نجیب قرار زرینې خبرې د ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. داسې فکر وکړئ 40 کاله چې ستاسې کور څوک جارو نه کړي، بامونه یې کاږل نه کړي، ساتنه او مراقبت یې ونه کړي، د کور به مو څه حال وي؟ په یو ملک کې د حکومت او خدماتو نشتون دغه معنا لري. د یو ملک هوا، اوبه، ځمکه، ځنګلونه، خلک، لارې، غرونه، کانونه، سیندونه، د سیندونو ماهیان، د ځنګلونو ځناور، د اوبو چینې، کاریزونه، څړځایونه ټول دوامداره مراقبت ته ضرورت لري. د کاناډا مساحت د امریکا او نفوذ د افغانستان هومره دی. 100 متره ځمکه سپیره او بې زرغونتیا نشي پکې موندلی. یوازې یو ولایت یې 14,000 حوضونه او تالابونه لري، خو بیا هم حکومت د یو ماهي حساب نیولی. ما د شوق لپاره ماهي نیونې لایسنس اخیستی. هره میاشت باید راپور ورکړم چې ما څو ماهیان او کوم ډول نیولي دي. میلیاردونه ونې لري، خو چې ونه پکې قطع کوي له حکومته به اجازه اخلي. حکومتونه اساساً د دغسې خدماتو د عرضې لپاره وي. حکومتونه د ایډیالوژیو د پلي کولو لپاره نه وي. همداسې لکه د یو کور مالک چې کار نه کوي، ډوډۍ نه راوړي، زحمت نه باسي، ټوله ورځ د کورنۍ د غړیو پر سر ولاړ وي چې لمونځونه او نفلونه وکړي. د حکومتدارۍ په اړه زموږ تصور همدا دی چې زموږ حکومتونه دي د کار او زیار رغونې او اقتصاد، سوداګرۍ او نړیوالو اړیکو پر ځای د خلکو په ایمانونو کار کوي. جماعتونو ته دي خلک په ډنډو بیایي او سنګسارونه دي. په تیرو 13 کلونو کې په هیواد کې د حکومتونو خلاف روانو جهادونو په افغانستان کې هر څه فاسد کړي دي. دا چې جهاد فساد دی که اولی عبادت دی، هغه بحث به پرېږدو، خو څه چې پرې مرتب شوي هغه سراسر فساد او ویجاړی دی. په تیرو 13 کلونو کې زموږ اوبه پر ځمکه ننوتلي، کاریزونه مو وچ شوي، د سیندونو اوبه مو تر نیمایي زیاتې کمې شوي، څړځایونه مو غصب شوي، په کرنیزو یا خرابه ځمکو اوښتي، ځنګلونه مو 3/4 برخې وهل شوي، د ښارونو هوا مو ککړه شوې، د اوبو سرچینې مو چټلې شوي دي، خاوره مو له زراعتي امراضو ډکه شوې، د ملک زیربنا ته مو یوازې د لومړي جهاد په نتیجه کې تر 200 میلیارده ډیر تاوان اوښتی. د زمردو او یاقوتو کانونه مو چورته وړاندې شوي، بیت المال مو چور شوی، وحشي حیوانات مو فرار شوي او وژل شوي، وحشتي تخمونه او طبي نباتات له منځه تللي، د خلکو دیانت او سپیڅلتیا مو له منځه تللي، غلا، دروغ، دروا، چور، رشوت، قتل او نور کبیره ګناهونه عادي شوي، کلتور مو له منځه تللی، بیټکونه او میلمستونونه تړل شوي، د مشر او کشر کیسه ختمه شوې، پښتونواله او درنښت نابود شوی. دا ځکه چې ملک مالک نه لري او د دې هر څه ساتنه یو عالم پلان جوړونه، کار تګلارې جوړونې، بودیجوي امکانات، نړیواله همکاري، تخصص او پوهه غواړي. زموږ د جهادونو له امله په سلګونو زره کدرونه وژل شوي. ویل کېږي چې یوازې قاري بابا په خپل وخت کې د غزني د اندړو ولسوالۍ 2000 معلمان، نظامی منصبداران، رون اندي، هنرمندان او شاعران او منور او روښانه ملایان وژلي دي. د کدرونو لو او وژنه اوسنۍ کیسه نه ده. دا د ګلبدین مولوي، محمدي، مسعود رباني او نورو جهادي رهبرانو پخوانی دنده ده چې اوس یې طالب او تر طالب را وروسته داعش په مخ وړي. دا د جهادونو سلسله ده. هوا، ځمکه، اوبه، انسان او کلتور هر څه یې را فاسد کړل. بیا خلک وایي چې جهاد فساد نه دی، پټی یې وخوړ، دوی یې لا مږه بولي. درنو لیدونکو، تاسې د مجید قرار د لیکنې په اړه څه نظر لرئ؟ نظریات مو کمنټ کې شریک کړئ او چینل هم سبسکرایب کړئ.